دوستانو تاسو کتلی شئ د پښتون قومي جرګې ته چیرمن محسن داوړ هم را ورسېدو او هغه هم د خپلو خیالاتو اظهار کړی. تاسو ته معلومه ده چې د پښتون دغه قومي جرګه کې په ځوانانو باندې زیاتې هم شوی او هغوی وهلي ټکول شوي هم و. دې نه علاوه زیات کسان چې دي هغه پکې وفات شوي مړه شوي هم دي. نو اوس مهال دوی ته اجازت ورکړل شوې ده او همدانن دغه قومي جرګه شروع شوله چې په ډېر زور و شور سره د پاکستان د پښتونخوا د مختلفو علاقو نه خلک روان دي. دوستانو په دې کې ډېر داسې پیغلې چې د بلوچستان نه هم راغلي دي او د دې نه علاوه د پښتونخوا کوم مشران چې دي یعنې محسن داوړ چې دی هغه هم را رسېدلی دی خپل تقریر به کوي. قدرمنو موږ سره اوسی انتظار کوئ، تازه ترین اپډیټ په وخت په وخت تاسو سره شریکوو. غوښتل مو چې د دې خبر نه تاسو خبر وساتم. قدرمنو په 11 اکتوبر باندې چې کومه جرګه کېدله د پښتنو هغه ملتوي شوې وه، یعنې نن شروع کېدو والا وه خو شروع نه شوه د دې وجې نه چې حکومت سره یې څه مذاکرات چلېدل او دې نه پس اوس دوی ته د 3 ورځو اجازت ورکړل شو. 3 ورځې به دغه جرګه کیږي، بیا به د هغې نه پس فیصله کیږي چې پښتانه کوم کار وکړي او څنګه خپله مقدمه پر مخ